وفاقی وزیر مفتی عبدالشکور صاحب وفات شو، پس وجہ باندھے وفات شو دغه تفصیل را سره وګورئ په دې ویډیو کې. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ملګرو، کمران شایما. وفاقی وزیر مفتی عبدالشکور صاحب وفات شو، اللہ دی وبخی، اللہ دی جنت الفردوس نصیب کی. قدر مندو دای چې کم دای نو دای ټریپک حادثه کې چې کم دای نو دای وفات شو، یقیناً ډیر زیاته دردیدلی واقع ده. قدر مندو تاسو ته پته شته چې مرگ حق دی، خلاصون تی نشته. زه تاسو ته ټولو ته یو ریکوست کوم چې ټول د ده په جنازه کې چې کم دای نو شرکت وکړي. الله پاک دی وبخی، ډیر زیات دواګانې ورته کوي. ډیر زیات عظیم هستی چې کوم دانو د دنیا نه لاړه، دنیا پانی دا. قدرمند موږ په کیسه ویلې نشو. ویډیو مخکې ضرور شیر کړئ، چینل سبسکرایب کړئ، راکړئ اجازه د لوی الله پامان.